دی سیاست مغربی سیاست اسلامی تنظیمونه مغربی سوچ والا وګرځول او دغه مغربي سوچ چې د تنظیمونو نه راغی نو افکار د مولیانو تباہ او برباد کړ. مولا که په خانقاه کې ناست وي دا پیر دی وای دا خنزیر دی، دا پیر نه ده، دا خنزیر ده. د نن زمانی پیران د یهودو چمچه د عیسایانو چمچه ز پیژنم د نن وخت پیران چې هغه پیرانو شرمول او پیران بدنام کړه. پیر د دینو مو چې پیر دې ګټ تاونو نوځي او په ځان باندې د صادر را واچي. پیر خو فقیر ای پیو چې د اسلام د پاره د انګريز خلاف لخر جوړ کړي وي. پیر خو قاسم نانو تویو چې رهبانیت امتی الجهاد فی سبیل الله. پیر خو رشید احمدی گنگویو، پیر خو حسین علیو چې د انګريز خلاف فتوا ورکوله. پیر خو حسین احمد مدنیو چې د انګريز خلاف فتوا ورکوله. پیر خو تورنزو بابا جو چې د انګريز خلاف فتوا ورکوله او جهاد راغستو. دا پیرانو دا پیران دا اوسنی پاغوندی پیران پاغوندی پارمی چرگوڑی عجب دور دیدم دری پادشاہی کہ للو و پنجو ہما شد سپائی. دا پیران تلائیگین کا مرغابت را روان دا سپین جابیں سپین کپڑے سپین سادر سپین ٹوپئی چرا روانی اور روان سنگی ماشاءاللہ نیم پا مخ کے روانی نیم پا رست روانی او خلے سنگی صرف دائی جوڑ اسوک لنگ رائٹ تاکی سوگیا تاکی ایلیجی پلان کی جائے کہ شارٹ ہولا جوڑا پلان کی جائے کہ شارٹ ہولا جوڑا ذکر بالجار دے. ذکر بالجار نا ذکر بالجار دے. لائٹ پاکی مڑکڑی حرامیانو او حرامی توبونا کئی. دا نو زمان سلسلہ او دا زمان طریقہ نوا مدارسو خانکاگانو او دا رنگ تنظیمونو دے دین تباہ و بربادو گرزو. دا پا مزو اختشوی پا مزو اختشوی شیزونا لوگی با رازی او لوگو سربا دا مالونو کمی رازی مالونا دینی وی والانفس دا نفسونو کمی با ام رازی. یو ملگر بده توائی دا خما سر سبب کیو ننسشو شہید دے دا خما سر جی لڑکی درس کے شریکو نن چرتا دے یار جی اگے بوتا و اگے پانسی کو نن چرتا دے یار جی پلان کے من سراو دا غیار سے ختم کری دی کورونا ورسے والا ڈسمس کری دی یهود او نسوارا او دا غی چمچو چکم دنو دیر سے کری دی. ملگری با دی شہیدانی کی دا صبر بام رازی خطبہ کیسک لاکھ وی والسامارات. ستا مقابلین با خٹکو اندوانوں کے ارگڑی دا چرگانوں کے بار گڑی او میانوں کے بار گڑی. دا چکم ننو میوے او دا خٹکی بای او اندوانے بای دی تبا نگوری چوئی آلتا کی دا سخکولی سہولتو نو دا سخکولی امونو دا سڑیا والسامارات. دامال اللہ وایا کراکے ارابے کی کند راکے اند راکے ما تا اللہ داوئی چھ بدے بصبر کے وبشر الصابرین او چکل در باندے تغ صبر راگے او مصیبت در باندے پدے کے ہاری اور آگے ویا اللہ خوشالے انا للہ زدہ اللہم کدا طول سرال نراکے وادخ لی خزدہ اللہم و انا الیہ راجعون. منخوب اللہ لزو او چکل اللہ لزو نوالتا کبا بیا منت رحمتون جنتونا اولائک علیہم صلوات من ربهم ورحمہ و اولائک هم المحتدون. دادی دنیا والا و مبارک شی چھ اللہ و زین للناس حب الشہوات آل عمران ہوئی سوار لسم کے زین للناس حب الشہوات ددائی نفسونا چه سواری خلقو تا دا خیستا شوی دی ویدی دای لرا دا غسش دیگا من النساء خزو چه بس خیستا خزی مولیان پا خزو اختا کرو خیستا خیستا جنکی دیکھو آب مولا اولاڑی دیکھو آب بلبل اوگی سر اولاڑی دیکھو تا دا سی گوری بیشوی دا با مڑا سی
مریم نواز بس بلبلې چې راستا پوګه باندې درې ته واته دا څه ګور به نظیره بس بلبلې دا پیسترو باندې ځان چې کم نن د کیندړې نه هغه چې کم نن ځان استری کړي لره کا دا مولیان د خزو په میانس کې رواني ګرځي را ګرځي دینونه او شرمول تنظیمونه او شرمول اکابر او شرمول وای دا جلول خلق دا لو شرمېدلي خلق دین او شرمو پار دین شرمېدلې د دین د پاسه د دین ستن نه د دین د پاسه پرتبړ ستن دا ستن دې ته چا د دین ویلي د دین بل ستنې پرتی دی باغې کې ول خیر والبنین زامن آلازی چې زما زوی رارسی چې د تنظیم ټیکاداری چې د مدرسې ټیکاداری چې د بیا په پاغوندو کې مرغابت ته نه جوړل شوی والقناطیر المقنطره من الذهب خزانه د سرو زرو خزه ته سر زر او سپین زر راځوړ دي د ته خلق خسته شي او خیل المسومه او جیپان دی او د سوارلې او دا جی ډیر زبردست گاډه دا نن سبا خلق مولا ستوي چې کوناټور گاڑی کې ګرځي کوناټور گاڑی کې چرا او رجل قیمتي مولا له قابل سړیا ته ته قسم ورکا والله کده سشي نام خبري کده زوړه بس غي نام خبري نه چا مولا والانعام او بیا والحارس دا غیان او میخ کنډه کې او فصلنا الله وېدا د دنیا دی قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار استباغون التدي وأزواج مطهرة استبيان التدي او دا الله رضا تا التفرتدا د دین د پاره دا ارس قربان کا واصبروا تکالیف برازی دانا چې امداد د الله نه غواړي تکالیف به ناراضي تکالیف برازي خو صبر بکې او دیو وای ز غالبم الله لوی غالب دی دیو وای زما غلبه د ملک زما دی ان الارض لله ملک وطن د الله دی چاله چور کوي وی غواړي نن فرعون سبا په موسی نن نمرود سبا په ابراهیم دا سلسله را روانه ده وګورا او چې د الله شوي نو هر سستا دي والعاقبه للمتقين والعاقبه للمتقين غوړ انجام د پرهیزګارو دی ته د الله شاه پرهیزګار چې د شرک ځان بچ کړي پرهیزګار چې د بدعت ځان بچ کړي پرهیزګار تقوا ده ته وایي چې د ګناه کبیره نه ځان بچ کړي پرهیزګار چې په ګناه صغیره همیشه ګیری نه کوي او ځان الله ته ورزولې الله زما تن بدن او یا الله زما مال هر څه یا الله ستادي چې ته د الله شوي نو بیا هر څه ستادي والعاقبه للمتقين